د نیوز پریچینه لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته د کابل په هوایي ډګر کې د پرونیو انتحاري بریدونو له امله د وژل شویو کسانو شمېر لوړ شوی دی. رویټرز خبري اژانس راپور ورکړی چې د وژل شویو خلکو شمېر 50 ته پورته شوی دی. په دې ډله کې 28 طالبان، 14 امریکایي عسکر او پاتې نور افغان ملکیان بلل شوي. اسوسییټډ پریس بیا د 143 کسانو د ټپي کېدو راپور هم ورکړی. امریکایي چارواکو تایید کړی چې د 14 عسکرو په وژل کېدو سربېره 18 تنه نور ټپیان شوي هم دي. رویټرز خبري اژانس او اسوسییټډ پریس د مرګ ژوبل شمېر په څو راپورونو کې د طالب چارواکو د روغتونونو په حواله خپور کړی، خو لا هم د عامې روغتیا وزارت او نورو معتبرو مراجعو لخوا د پرونیو انتحاري بریدونو د مرګ ژوبلې کره شمېره نه دی روښانه شوی. په یو بل خبر کې به واورئ، د اوبو د تنظیم چارو ملي ادارې د ټولنیزو رسنیو هغه اوازې رد کړې چې د کمال خان بند اوبه د خوشې شوي وي. د ادارې په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې د کمال خان بند د اوبو خوشې کېدو په اړه خپره شوي اوازې دروغ دي او سږکال د وچکالۍ کچه زیاته ده او په دې بند کې په زیاته کچه اوبه هم نشته. د ملګرو ملتونو سرمنشي د کابل پر هوایي ډګر برید غندلی دی. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوترش د کابل پر نړیوال هوایي ډګر برید غندلی او هغه یو تراګریز برید ګڼلی دی. د ملګرو ملتونو ویاند استپانو دوچارګو ویل یاد برید د افغانستان له خلکو سره د عاجلو مرستو د دوام په برخه کې د ملګرو ملتونو عزم لا قوي کوي. په همدې حال کې ټاکل شوی دی چې د ملګرو ملتونو سرمنشي د راتلونکې دوشنبې په ورځ د امنیت شورا د 5 دایمي غړو برېټانیا، امریکا، فرانسې، چین او روسیې د استازو په ګډون د افغانستان د وضعیت د څېړنې په هدف غونډه وکړي. او وروستی لنډ خبر ده چې یونیسف وایي افغانستان کې 10 میلیونه افغان ماشومان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف وایي څه باندې 10 میلیون افغان ماشومان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره.